ولاړی دا هم د دوی په وجه فرست ورځ ما ته یاد ده کله چې مونږ په فرست سمیسټر کې بارټنی کې اډمیشن کوو نو ابراهیم صاحب ناسو په آفس کې نو یو خپل ایکسپیرینس سره شیر کوم لکه مطلب خلق دومره دغه نه یې کنه دومره پوهیږي نه نو چې زه آفس ته ورننوتم نو ما اجازه ته نه غوښتو زه ډایرکټ ورغلم ابراهیم صاحب ناسو هغې ته مې وی زه اډمیشن کوم نو هغې زه کینولم او ما ته یې دا خبره وکړه وی بچو داسې خبره ده ته د بارټنی سټوډنټ یې او وی ته نن دلته را ننوتې سبا به بل ځای ته ورشې که دې ځګې نه ته وځې نو لکه دا خو بیا ښه خبره نه ده کنه نو دی زمون په اخلاقو کې تعلیم خو به مونږ یو سایډ ته کړو هغه خو به دوی مونږ له هسې هم علم را کوي خو دی زمون په اخلاقو کې زمون په خبرو کې زمون په بول چال کې په باډی لینګویج کې چې کم کردار ادا کړی نو هغه د هغې هیڅ قسمه الفاظ زمون سره نشته څنګه چې یو عاشق معشوق ته وایي چې علم یې کړی د دې لکه یو جواب خو وي که نه که څنګه چې تاسو مونږ له ویلکم پارټي ارینج کړه مونږ ته ویلکم ویل نو مونږ ته هم پکار دي چې د دې یو په خندا سره جواب درکړو تاسو دېګ ته تاسو ستاسو شکریا ده نو ستاسو د خندولو لپاره به زه یو دوه لیتې پې وکړم وایي په یو بلډینګ کې اور لګېدلی وو نو هغه بلډینګ کې دې شي وو چې دا برټش هم پکې وو دا سویډن والی هم پکې وو دا تک تور چې کوم دي نو یو کس د بل بلډینګ نه اعلان وکړو چې داسې به کوم نر بهادرې چې زه به دا مړي به در ولم او دا بې کېچ کې لاندې بېږ دي نو یو پښتون ور وړاندې شو چې زه بېږ کوم نو بس یو بیا راشه هغه پښتون به کېچ کوو چېټ ته بېږ دو نو په اخر کې یو سوډانی را ویست نو بس هغه چې پښتون وکتل په جیس ته پرېښو بره نه غږ ورکړو چې ظالمه دا دې ولې پرېښو دا شوي شوي خو پکې مه راوله منګا په ضلع ملاکنډ ګورنمنٹ پوسټ ګریجویټ درګۍ کالج کې موجود وو دلته نن سټوډنټانو وی ایس بارټنی چې کوم سټوډنټان دي هغوی پروګرام کړی او دغه پروګرام چې کوم نوي سټوډنټان راځي بی ایس بارټنی ته هغوی ته د ویلکم پارټي وه او کوم د ایټ سیمسټر چې کوم سټوډنټان د دې نه فارغېږي هغوی ته رخصتي والی سره یو ښکلی پروګرام وشو زموږ سره د بی ایس بارټنی چیرمین اقبال صاحب موجود دی دلته د هغې د دې پروګرام حوالې سره د ده سره خبرې کوو چېرته هم مزه ته پروګرام تر اخره موږ سره اوسئ السلام علیکم سر وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زو د ملکن ٹی وی د خپل سټوډنټانو د ډیره شکریا ادا کوم چې دلته رااله دلته پارټیسیپیشن کو په دې پروګرام کې او پروګرام یې ډیر زیات ښکلی کو نو درګه کالج چې کم دی هغه تقریبا زویم چې مونږ په 2013 کې دا بی ایس سیستم سٹارټ کړو او په سټوډنټانو کې تقریبا ډیر زیات ښه چینج را روان دی چینج پکې راځي دا غوی په مایند سیټ کې دا غوی په نور اکټیویټیز کې نو د ایجوکیشن نه علاوه د دې نور اکټیویټیز چې کم دی هغه هم په هغه کې هم امپروومنٹ راځي او سره زما د نور سټاپ هغوی دا کوشش کوي چې را د سټوډنټانو د پرمختګ دپاره نور څه داسې هلې ځلې وکړي شي چې را هغوی زده کړه وکړي لرننګ او ریډنګ او کم رایټنګ پروسیسز چې کوم دي هغه د هغوی ډېر زیات امپروو شي نو آلموسټ 2013 نه والا تر دا 2021 پورې مونږ تقریبا دا دریم بیچ چې کوم دی دا فارغ کو او دا ډیر ښه سټوډنټانو ډیر ښه اپروچز وو د دوی د ایجوکیشن نه علاوه د دوی نور اکټیویټیز کې گیمز کې په نور ایکسترا کریکولر اکټیویټیز کې د دوی ډیر ښه ریکارډ راغی نو زه د دوی ډیر زیات شکریا ادا کوم او د خپل ډیپارټمنټ لپاره به هغه خپلې هلې ځلې او کوششونه جاری ساتو په فیوچر کې انشاءالله
مینوالو دا وو د باټ چیرمن اقبال سی وو چې کم سټډنټان ګورنمنٹ پوسټ ګریجویټ کالج تر راځي هغه کوشش دا کوي چې زب بی اس باټنی ډپارټمنټ ته لاړ شم او هغه هم د چیرمن اقبال سی په وجه ځکه چې دوی د اخلاق او د دوی چې کم مهنت کوي د سټډنټانو سره هغه د چانه پټ نه دی ځکه چې په خپل ځ د دوی سټډنټ یم او د دوی مهنت او د دوی دغه د چانه پټ نه دی نو سرجیتا منګ د زړه لکمی او د زړه نه شکریا ادا کو مینوالو منګ سره نن اسسټنټ پروفیسر نواز صاحب موجود دی د سره انټرویو کو نن د سټډنټانو ویلکم پارټي او کم سټډنټان چې د دې نه د ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج نه فارغ شو او هغوی ته په مخه خوه او راتلونکو سټډنټانو ته په خیرالی وو د هغې والی سره او نور مزید به خبرې کوي انشاءالله زموږ سره اسسټنټ پروفیسر نواز صاحب موجود دی السلام علیکم سر وعلیکم السلام عزیز محمد ستاسو ډیره زیاته شکریا چې تاسو رالی او زموږ د کالج تم کوریج ورکو او زمونږ د وړو مسائل هم کېدای شي تاسو اورېدلي نو هغې باندې به بحث کوو ان شاء الله سر موجوده چې کومه ویلکم پارټي وه او کوم رخصتۍ وه ماشاءالله سټډنټان ډېر خوشحاله وو ډېر زیات سر دغه والی سره تاسو پارټي خو د سټوډنټس خواهش هم وه چې کوم نوي سټوډنټس راغلي دي د هغې سره هم زمونږ انټریکشن وشي هغې ته مونږ ویلکم وایو او کوم سټوډنټس چې فارغ شوي دي نو د هغې دپاره دا یو خیر ویل پارټي هم وه چونکہ دا کال زیات تر زمونگا دا کورونا دا کووڈ ون فیس چکم و سیکنڈ فیس شو باقی بانے ډیر زیات ڈسٹرب شو او بیا هم مونگا لکه خپل کوشش وکړو چې موږ خپل سټوډنټس انگیج وساتو کاغه دا واٹس ایپ په تھرو بانی یو کده زوم میټنگس په تھرو بانی او دغه شانتی ک بیا مونږ ته ټایم میلاو شو نو بیا مونگا سمارٹ ٹائم ٹیبل جوړ کو او هغه کې به هر یو کلاس چکم نه نو نمبر پر نمبر راتلو 25% سٹوڈنٹس پر راتلو منگا انگیج کریو خو بہرحال زمان دا دوا سیمسٹر رہ چونکہ داسی ہوئے تھے ٹیچنگ حوالے سر خو ٹیچنگ منگ پورا کو پخپل بھرپور کوشش ہم کرے دے خو سٹوڈنٹس پخپل منس کے انٹریکشن لگا ڈیر زیاد کم ہونو دوی وی چھے منگا دا پر ریکو چونکہ دا خود دا کوئٹ پو جبانے خو منگ دا اجازت ہم نو نو نن منگا آگا سٹوڈنٹس تا پرمیشن اور کو او بندی سی شارٹ نوٹس پائیں دوی خپل پارٹی ارینج کړه خو بہرحال دغه هم یو کو کریکولر ایکٹیویٹی دا او دا هم دومره ضروری ده چې څومره لکه زمونږ دا نور ایکٹیویٹیز په ایجوکیشن کې ضروری دي بل خبر دا ده چې دې کې سټوډنټس ته د سټیج د راتلو موقع میلاو شي دې کې کانفیډنس پیدا شي دوی خپل خیالات اظهار کولی شي بعض سټوډنټس ته کپرس کې په دې سټیج کې دوی ته د دې سټیج د راتلو موقع میلاو نه شي نو دل به ډېر څه ورځي خو د هغه ایکسپریشن نه شي کولی نو دا هم ضروری دی دې لپاره موږ مختلف ایکټیویټیز کوو که نه سټوډنټس لپاره موږ سیمینار ارینج کوو هغوی لپاره موږ 10-10 منټ ورکو چې تا راشه سټیج ته ودرېږه یو ټاپک باندې بحث وکړه خپلو ملګرو سره انټریکشن وکړه نو سټارټ کې خو ظاهره خبره ده دا خپلو کولیګس سره هغوی دغه چې کوي ډسکشن کوي نو هغه لکه لږ ججک فیل کوي خو بیا د وخت سره سره هغه ټیک شي نو زمونږ هم دغه اهم مقصد دی چې زمونږ سټوډنټس کې کانفیډنس وي بل خبردار چې مورلی هم دوی خوي کریکټر لحاظ سره چې بس دوی د عاداتونو پته لګي چې دا ایجوکیټډ دي چې دوی ته د دې ایکسپلینیشن ضرورت نه وي نو د تعلیم سره سره د دوی تربیت هم وشي ځکه چې د دوی پیرنټس په موږ آینده اعتماد کړی دی دوی خپل بچی موږ ته رالیږلي موږ ته ټایم راکړی دی نو په دغه والی سره موږ هم خپل بھرپور کوشش کوو سر که څومره سټوډنټان دي که هغه میل دي او که فیمیل دي کم چې سینیئر سټوډنټان د دې نه وه ته هغه دا کوشش کوي چې زما څومره ملګري دي چې هغه بی اس باټنی ډپارټمنټ ته راشي او هر سټوډنټ دا کوشش کوي چې زه بی اس باټنی کم ډپارټمنټ چې پای کې ماته اډمیشن میلاو شي په دغه والی سره سر ستاسو نه د سټوډنټان ډېر زیات خوشحاله دي نو مونږ خو د سټوډنټس سره دلته کې یو فرینک انوایرمنټ پرووایډ کړی دی بل مونږ کوشش کوو مونږ خپل لیب ډیولپمنټ هم شروع کړی دی ان شاء الله دلته کې اوس مونږ سره سټوډنټس راځي لکه د عبدالولی خان یونیورسټي سټوډنټس دي د بل یونیورسټي سټوډنټس راځي په ایم پی ایل لیول باندې مونږ هغوی فیسیلیټیټ کوو په خپل لیب کې او د هغوی له مونږ ګایډنس ورکوو دغه شانتې مونږ زمونږ سره چونکې اوس سپیس خو کم دی د یوې کمرې مونږ سره شارټیج دی چې یو کلاس روم مونږ ته اضافي میلاو شي نو زمونږ لیب به بیا مکمل لکه 24 اور به یو روټین مطابق پدا بیزی یار یو کلاس په خپل شیډول مطابق پریکټیکلی به کوي او ریسرچ اکټیویټیز به هم کوي دویم تاسو د
بوتنی دے انٹرسٹ خبر اوکڑ نو دا تحصیل چکم دے نو دا دا بوتنی پا حوالے سر دا ڈیر زیاد زرخیز دے دل دا گینا چی سوم رسٹورنس دا بوتنی نو پارغ شیوی دی لگا ڈاکٹر وحید مراد سے دے یا ڈاکٹر محمد اقبال دے ابراہیم صاحب دے ڈاکٹر شاہ حسین دے واجد دے ٹول لگا پا لیکچرر اسسٹنٹ پروفیسر پوسٹ پانی دی پریس ایس پوسٹ پانی دی نو دل تک دا بوتنی انٹرسٹ دا سٹارٹ نا مونچے کلا دل تک سٹورنس دا وقت دا بوتنی انٹرسٹ دے دل تک نو ٹرینڈ روان شوی دے دل تک او بس سٹاپ ہم دل تک خوی محنتی وی سر دل تپ ڈپارٹمنٹ کې چې کمی کمی ان شاء الله زمنګ دا پروگرام به سرکاري او چې کوم عوام دغه به موري هغه ته به ان شاء الله زمنګ دا आवाज رسی دل تپ سلونټانو ته په ډپارټمنټ کې چې کمیشته د حکومت نه موجوده چې کوم حکومت ته دا غوښنه مطالبه چې هغه کمی دی سلونټانو ته پوره کې په دې کالج کې چې هغه د کالج په وسط کې نه دا واغه یا سیاسي افروج غواړي یا سیاسي نمائندګانو نه مطالبه یا سرجی چې هغه مسله کوم سلونټانو ته چې موجوده چې هغه حل شي مونږ خو د لیب د ډیولپمنټ لپاره د حکومت نه ډیمانډ کړی او هغه پروفیسر رحمت الله په دور کې هغه ډیمانډ حکومت زموږ منلی او مونږ له د هر یو لیب دپاره 20 لک روپیز راکړي 2 میلیون روپیز پر ایچ ډیپارټمنټ نو هغه کې مونږ ډېر ښه سامان اخیستی دی زموږ سره لکه دلته کې پی سی آر شته اجل الیکٹروفوریسز او اجل ډاکومنټیشن سسټم دی یا ریسرچ مایکروسکوپی دی کم سره چې کیمرا سیټ کیږي یا مایکرومیټری د باغې باندې د مایکروسکوپیک ابجیکټ میئرمنٹ کیږي هغه سیزونه مونږ پوره کړی دي خو دغه سامان د اکټیو کول لپاره اوس مونږ ته د کیمیکل ضرورت دی او هغه کیمیکل چې کم دي هغه به ان شاء الله په نیکسټ ډیمانډ کې زمونږ په پرایورټی باندې هغه دي هغه پرچیز چې مونږ وکړو زمونږ سټوډنټس په بیا په لیب کې هم خپل کار کولی شي اوس بھی ټیک ته مایکروسکوپک سټڈیز کوي یا فیلډ ورک کوي نو بیا به دوی به د پاره لیب فیسیلیټی هم وي په لیب کې به خپل بی ایس ته کم سټوډنټس چې دي دا به خپل ریسرچ ورک کوي بل خبر دا ده دلته کې اوس مونږ سره 4 کلاس رومز دي نو مونږ ته لکه د یو لیب ضرورت دی کنه هغه سپیر وي بالکل هغه صرف پریکټیکلس ته فارغ یو ریسرچ سټوډنټس چې کوم دي هغوی پکې خپل ریسرچ کوي نو هغه دا نوې بلډنګ جوړیږي ان شاء الله دغه مسله به حل کړی شي او د ټایم سره سره بیا چې زمونږ دا لیب یو پیر ایکټیو شي اپر نو بیا به نور هم ښه شي سر په اخره کې سلونټاون لا او د سلونټاون والدینو نه څه پیغام ورکوي سټوډنټس ته خو زما دا میسج دی چې لکه دوی بیهیویر کې دلته کې هم خپل چینج راولي کنه چې دلته کې د تعلیم سره سره دوی خپل تربیت کوي بل د مور او پلار چې دوی داسې فارغه کړي دي دلته کې مونږ د پاره چې دا 3-4 غنټې مونږ لرا لیږلي دي نو په کار ده چې دوی خپل مقصد مخې ته کیدي چې زه د کم مقصد د پاره دلته کې راغلی بل خبر دا ده چې دوی ته په سلیبس کې په کم ځای کې مشکلات دي دوی د راځي د خپل ټیچرز نه د مشوره اخلي د دوی نه د خپل رهنمایي حاصلوي د دوی به مونږ په هر لیول سره د دوی مونږ ګایډنس کوو بل خبر دا ده چې د مونږ واتس اپ نمبر دی دا د دې ټولو وړو سره شته چا ته ریډنګ مټیریل په کاري مونږ ته پرووایډ کوو ایون چې د سټوډنټس ته مونږ د لایبرری د پاره خپل سلیبس ته کتلی دي زمونږ سلیبس چې د څومره بوکس نه کور کیږي هغه بوکس زمونږ په لایبرری کې اویلیبل دي مونږ پرچیز کړی دی مونږ داسې کوانټیټی نه ده پوره کړی مونږ کوالټی پرچیز کړی دی زمونږ په لایبرری کې د دوی سلیبس چې څومره مټیریل دي ریډنګ مټیریل هغه دوی ته زمونږ په لایبرری کې میلاویږي او دغه شانتې زه هم هر کال چې کوم دی خپل سټوډنټس لا بوکس پرچیز کوم دوی ته چې ضرورت وي هغه چونکې په دې لوکل مارکیټ کې اویلیبل نه وي نو مونږ د لاهور نه دوی له په اسپیشل ډسکاونټ سره هغه بوکس هم راغواړو دی خپل سټوډنټس سره بل خبر دا ده چې زما خپل پرسنل لایبرری ده چې زما سټوډنټس غواړي بوکس نو مونږ ته په موبایل کې هغه سکین کوو ته په سافټ کې ورکو او بل خبردار چې فوټو سټیټ ته پاره ولا هم مونږ ورکو دوی ته ریډنګ مټیریل چې مونږ پرووایډ کوو او نو په کار ده چې دوی هم خپل مقصد مخې ته کې واغه مقصد حاصل کړي درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی
हेडे पब्लिक स्कूल दरगई मेन जीटी रोड दरगई रापता नंबर 0334 844 78 28।